په کال 2001 په می میاشت کې د اسامه بن لادن د وژل کېدو وروسته د پاکستان لخوا افغانستان ته په لومړی ځل یو وړاندیز وسو. دا وړاندیز لیکل شوی وړاندیز و چې په یو فولډر یا دوسیه په شکل پرته له کوم لاسلیک افغان حکومت ته ورکړل سو او افغانستان ته وویل سو که چیرې تاسو دا 11 شرطونه منئ، طالبان د شپږ میاشتو په دننه کې په منځ کې له منځه ځي او سوله به افغانستان کې راځي. هغه 11 شرطونه څه وو؟ زه تاسو ته هغه 11 شرطونه لولم او په خپل ذهن او حافظه فشار راوړم تر څو چې دا خو 8-9 کاله مخکې وو. زه فکر کوم چې هغه شرطونه په خپل ځای پاتې دي، کوم بدلون نه ده راغلی. اوس هم که موږ دا ذلت شرطونه ومنو، سبا به سوله راتلی سي، خو آیا چې دا ذلت شرطونه دي او وقار شرطونه دي، کیدای شي چې تاسو په آخر کې قضاوت وکړئ. دوی وویل چې لومړی تاسو باید هیڅکله کرښه مه وایئ، سرحد ووایئ، او د سرحد د امن ټینګولو په خاطر دواړو حکومتونه دواړو هیوادونه باید یو مشترک او ګډه کمیسیون ولري. دا و لومړی شرط. دوهم شرط دا و، دوهم شرط څه منطقي شرط و. دوی وویل چې د اوبو په سر باید د افغانستان او پاکستان په منځ کومه شخړه او لانجه باید نه وي. دواړو ملکونو باید د اوبو په ویش یو ترون یو د بل سره لاسلیک وکړي، ځکه چې کوم سیند چې تاسو وایئ د کونر سیند په پایل کې دا د چترال سیند بیا راځي، نوم یې کونر کېږي او بیا چې زموږ خاورې ته را داخلیږي بل نوم یې اخلي. خو راځئ چې د دې په سر موږ او تاسو د اوبه په سر یو قرارداد او یو ترون ولرو. دا څه ناڅه معقول و. دریم شرط دا و چې د افغانستان دریمه برخه د پوز، استخبارات او پولیس مشرتابه ټول باید د پاکستان په مراکزو کې وروزول شي، حد اقل 10 سلنه. څلورم شرط د دوی دا و چې پاکستان باید بلا قید و شرط لاسرسی ولري منځنۍ اسیا ته، خو افغانستان ته موږ ترانزیتي لاسرسی هند ته نه ورکوو، باید دا یک طرفه اوسي. پنځم شرط دا و چې د افغان حکومت خپل هغه استراتیژیک او لوی ترون لویدیځ هیوادونو سره باید لغوه کړي. دا SPA چې موږ ورته وایو استراتیژیک پارتنرشپ اګریمنټ، یا دا پوځي ترون چې موږ امریکې سره لرو چې ورته وایو BSA bilateral security agreement، دا باید لغوه سي او افغانستان دې ته اړتیا نه لري چې نورو هیوادو سره پوځي ترون ولري. شپږم شرط دا و چې د افغانستان د طبیعي زیرمو او د کانونو د استخراج کول یا د دوی په ژبه extractive industries په خاطر موږ باید یو مشترکه کمپنی جوړ کړو چې پکې چین، پاکستان او افغانستان ونډه ولري او دی باید د انحصار یا موناپولي حق ولري. نور شرکتونه باید اجازه ورنکړل شي چې د افغانستان د کانونو د راباسل یا استخراج ګډون وکړي یا کوم قرارداد دوی وګټي. اووم شرط دا و چې د افغانستان او پاکستان استخباراتو ترمنځ ډېر نږدې اړیکې جوړ سي او دا اړیکه ورځ په ورځ باید مضبوطه سي. که په بل الفاظ وایم د دوی غوښتنه دا و چې د افغانستان استخبارات د ISI او څانګه وګرځي. او اتم غوښتنه د دوی دا و چې که چیرې تاسو خپل د استراتیژیک ترون پوځي ترون غربیانو سره لویدیځ ملکو سره تاسو لغوه کوئ، نو بیا دلته خو یو استراتیژیک تش رامنځته کیږي.
د هغه تش د ډکولو په خاطر موږ ژمنه کوو چې چین، پاکستان او افغانستان یو ګډ استراتیژیک پارتنرشپ یا لوی استراتیژیک همکارۍ او نوی تړون جوړ کړي تر که چیرې امریکایان ووځي ستاسو له خاورې څخه یا دوی خپل مرستې او کومکونه بند کړي، باید تاسو ستونزې سره مخامخ نشئ. د دوی نه هم غوښتنه دا و چې هندوستان دغه کنسولګرۍ چې په قندهار، مزار شریف، هرات او جلال آباد دي، نه یوازې چې دوی د افغانستان له خاوره څخه وایستل سي، باید افغانستان پاکستان ته ژمنه ورکړي چې هندي کمپنیو ته یا انجیوګانو ته یا نور کوم هندي فعالیت ته باید په افغانستان په خاوره کې بیا په ځانګړې توګه په ختیځ او جنوبي ولایاتو کې دوی باید هیڅ د فعالیت حق ونه لري. یوازې هندوستان باید په کابل کې سفارت ولري او بس. او بله غوښتنه دا و چې هغه کړۍ شخصیتونه، مشران، ورځپاڼې، میډیاګانې چې د پاکستان په ضد لیکنه کوي، خبرې کوي، غږ پورته کوي، دوی باید خاموشه سي، چپه سي، او که دوی نه مني چې چپ سي باید وتړل سي. یعنی دوی غوښتل چې افغانانو د خپل ملي ګټو په خاطر باید غږ ونه لري، چپ خلک واوسي. آخري موضوع ډېر خطرناکه موضوع. د آخري 11مه غوښتنه د دوی دا و چې کله چې دا کرښه چې تاسو ډیورنډ کرښه وایي او موږ سرحد وایو، دا باید یو مضبوطه او ډېر فولادي سرحد په توګه د دواړو ملکونو ترمنځ واوسي، او نه یوازې چې دا به یو فزیکي سرحد به وي، غوښتنه مو د افغانستان او د کابل څخه دا دي چې خپل اړیکې پښتو ژبې مشرانو سره په پاکستان ختم. که تاسو غواړئ چې کوم پښتون مشر ته، لیکوال ته یا سیاستوال ته بلنه ورکړي چې افغانستان ته راسي، باید تاسو د پاکستان د حکومت څخه اجازه واخلئ. او موږ هم ژمنه کوو که چیرې موږ هم وغواړو چې ستاسو سیاستوال پاکستان ته راوبالو او دعوت کړو، د تاسو څخه موږ اجازه اخلو. او دوی ویل چې پښتون قوم د فرهنګي، ژبني، سیاسي، کلتوري او تاریخي له لحاظه څخه باید دوی په دې پوه سوي چې دوی یو نه دي. د کرښې اخوا، د سرحد اخوا پښتون باید د خپل سیاسي قبله اسلام آباد ومني، او د کرښې اخوا باید د دوی سیاسي قبله کابل واوسي. دا 11 غوښتنې وو. دا 11 غوښتنې وو. که موږ دا 11 غوښتنې ومنو، افغانستان بیرته ځي په کال 1905 ته یو پروتکتریت کې تحت الحمایه کې. هغه پټ مسله چې موږ د هغه په خاطر هره ورځ قرباني ورکوو، دا 11 شرط. دا 11 شرط منل د عزت، د افغانستان د وقار خرڅول، د افغانستان د هویت پلورول. خلک وایي چې تاسو د سولې زند او معنی یا موږ نه، موږ د افغانستان د وقار ساتونکي. زه په یو میاشت کې، یوازې په یو میاشت کې دا 3 واره کېږي چې پر ما ځانمرګي برید کېږي. ولې؟ که نن زه ووایم چې افغان نه یم، دا بریدونه ختمېږي. دوی د افغانستان د هویت ویشل غواړي. دوی غواړي چې د افغانستان اوسنی نسل، اوسنی ځوان نسل د خپل تاریخ څخه بېخبره اوسي. د بېخبره نسله کار اخیستل بیا ډېر آسان دی.
دوی غواړي چې قنداري پوه نه سوي چې دا بابا چې دلته ښخ دی څوک و. دا خو یوازې یو قبر او زیارت نه ده، دا خو زموږ د هویت یو پایه ده. نه موږ اټومي وسلې لرو، نه غټ پوځ لرو، نه غټ او پیاوړی اقتصاد لرو. هغه شی چې تر اوسه پورې دا خاوره ساتلې ده زموږ هویت دی او دغه بیرغ. دوی غواړي چې دواړه ختم شي. زه پر طالبانو غږ کوم چې دا کلمې طیبه خپل بیرغ څخه وباسه. ته ولې په دې هڅه کې چې د مولانا فضل الرحمن او مولانا نصرالدین بیرغ پر ما تحمیل کې ولې؟ په دې کې څه کمی شته؟ کلمې طیبه شته، محراب شته، منبر شته، د غنم نښو نښانې شته. په دې څه نشته چې د دغه بیرغ په وړاندې ته جنګ کوې. ته اصلا د افغانستان په خاطر نه جنګېږي. ستا جنګ بنسټ دغه 11 ذلت آوره شرطونه